دی بعضی متکبر انسان ته د غریبانو مجلس کې دا ناست هم بدې ښکاري. د غریبانو دعوت هم نه قبلوي اکثر چې مړه اوس ساګ ماګ به پخ کړي او دال به پخ کړي. هلکه د غریب ساګ او دالو ته مه ګوره، د هغه د زړه مینې ته وګوره. او چېرته چې ورله خان او نواب دعوت ورکړي، یاره وایي د سپېشل دعوت راغلی، سپېشله دعوت نه راغلی، بیا هلته منډې وایي، ډېر ځان هم جوړ را جوړ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا غریبانان ملګري د دې سره ډېره مینه به کوله. د کمزورو خلکو سره به ډېره زیاته مینه کوله نبي صلی الله علیه وسلم. غلامانو سره به یې مینه کوله. نو دوی ورله په جرګه راغه دا د مکې مشرکان، دا غټ دا سرداران د هغه زمانې چې یاره موږ هم تاسو سره کینو او ستا دا دعوت به لږ واورو او کیدای شي موږ په دې هم سوچ وکړو چې ایمان هم راوړو، خو یو شرط دی زموږ. نبی صلی الله علیه وسلم څه شرط دی ستاسو؟ وایي شرط دا دی چې زموږ حیثیت ته وګوره، دا تا باندې چې چا ایمان راوړی دوی حیثیت ته وګوره. نو موږ او دوی خو په یو مجلس کې نه شو کېناستلی، ته به دوی د خپل مجلس نه لرې کړي، دوی وشاړه. کم ټایم چې موږ له راکېنو دوی به نه وي، موږ ته به جدا درس وي، زموږ به جدا ماحول وي، زموږ به جدا نشست او برخاست. ځکه دا خلک موږ نشو برداشت کولی، بل چې دوی سره موږ ناسته ولاړه وکړو دا به موږ زړه ورکېږي. دا غریبانان بیا الله څومره غلط سوچ، څومره غلط سوچ، دا تکبر داسې شي. نو ته دوی لرې که وشړه، نو موږ به هله راشو، ستا خبره به مو واورو، ستاسو په دې خبره کې به لږ سوچ هم وکړو چې ایمان در باندې راوړو که نه. مفسرین د ایت دلایل لیکي، نبي علیه السلام لږ سوچ کې پرېوته چې دا خبره دوی ما ته کوي، نو که ایمان راوړي خو ښه ده که نه. الله اکبر. الله رب العالمین دې باران ایتونه نازل کړي. ای نبي د دې پروا مه کوه، د دې پروا مه کوه. دا غټان دي، متکبره دي، د دې زړه صفا نه دی ایمان راوړلو ته. دا زما غریبانان او فقیران مؤمنان بندگان ګوره ونه شړئ. الله اکبر. الله دومره غیرت کوي په دې مؤمن باندې. سورة کهف کې الله رب العالمین فرمایي، دغه آیت چې کله نازلېده الله رب العالمین فرمایي ای زما نبي واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ای زما نبی ورزان ټینګ کا، واصبر صبر وکړه، منځان کلک کا، دا خپل نفس دې کلک کا د هغه کسانو په ملګرتیا کې مع الذین یدعون ربهم بالغداة والعشي چې د الله نه دعاګانې غواړي، الله ته ژړاګانې کوي، د الله بندګانې کوي، سبایي او بیګایي، سهار او ماښام منه د الله عبادتونه کوي، منځونه کوي. دا صحابه د غریبانو معلومه شه سهار او ماښام اذکار او د دې منځونو پابندي. د سهار ماښام نه مراد دا دی اول او اخر د ورځې، مطلب هر وخت د الله عبادت کې مصروف وي، ایمان یې راوړی. ای نبي ګوره د دوی سره ځان کلک کړه، د دې غریبانانو ملګرو سره چې مؤمنان دي، سهار او ماښام زما عبادت او بندګانې کوي او دعاګانې غواړي. او تا ته چې دا کومه جرګه د مشرکانو راغلې ده، ای نبي آیا ته د دوی د دنیا نه متاثره کېږي؟ تريد زینة الحیات الدنیا، ستا اراده ته د دنیا د زینت او د ډول، مطلب دا د دې د چمک دمک د سردارۍ د لیډرشپ د دې غټو خبرو نه د دې نه مو متاثره کېږي. د دې مؤمنانو په مقابل کې الله رب العالمین غوښتي صفر او دا مؤمن یې اوچت. ځکه الله رب العالمین په مال، په ښایست، په قوم، په نسب فیصلې نه کوي، بلکې قرآن کې الله موږ ته فرمایلي ان اکرمکم عند الله اتقاکم. تاسو کې د الله په نزد ډېر عزتمند هغه کس دی چې هغه متقي دی، دننه به د زړه کې د الله یره ده، د الله دین سره مینه ده، د الله د بندګۍ شوق یې دی، د الله حکم راشي په دې زړه کې قدر کوي، د هغې احترام په نظر ورته ګوري، د نبي صلی الله علیه وسلم حدیث راشي په احترام ورته ګوري. دننه دا تقوا فیصلې په دې کوي الله رب العالمین، په ظاهري رنګونو او په ظاهري عهدو، په مال او دولت او په دې ظاهري شوشا باندې الله رب العالمین فیصلې نه کوي.